أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. داد حكمة درلودون كي كتاب آياتون دي. هدى ورحمة للمحسنين. هداية ورحمة دنيكو كارو خلق لفارج. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. كلمونز قائم وي زكاة ورك وي أو بآخرة باند باور لري. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. هم دغ خلق دخبل پر وردگار للوري پسام الله ردي أو هم دوي بري مندون كي. من الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ولهم دي انسانانو نداسي توك هم شتاچه چرتي وعباسي خبري پيري ترسو چه خلق ده الله للاري چخا لعلم نا پرت گمراه کري او ده دغي لاري پا بلني پوري مسخري وکري ده دغسي خلقو لپار سخت زليل كون كاي عذاب ده. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَنْ لَمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. غَتَا چه کلا زمان آياتونا ورول کیگی انو هغا پا دیر غرور سر پا داس شان مخاڑوی لکه چه غل سر هغا وری دلی ندی گواکی چه ده هغو غوگونه کارنجی خنو زیره ورکره هغت دیو دردناک عذاب. این الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم. البته کم خلق چه ایمان راوری او خ عملونه وکری ده غول پاره پا نعمت پر معمور جنتونه دی. خالدین فیها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. چه په هغو کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي دا د الله پخه وعده ده او هغه برلاسی او د حکمت څښتن دی. خلق السماوات بغیر عمد ترونها والقى في الارض رواسي ان تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. غي آسمانونا بيستنو پيدا کرل چه تاسي ويني غي پز مكه كي غرونا خاخ کرل ترسو چه غي پتاسي ونگرزي غپز مکه که هر راز خزنده جوندی ساکه خواره کرلو لأسمان او بور ولی او پز مکه که راز راز غور شیان زرغون کرل. ماذا خلق الله فأرونی ماذا خلق الذین من دونه بل الظالمون فی ضلال مبین. دا خودی دا الله پیدا کول اوس ما تر او خیئی دا غو نورو چه پیدا کردی دی اصلی خبر داده چه دا غو ظالمان پا چرگن دا گمراه هی کی غرزی دلی دی. لقد آتینا لقمان الحکمت ان اشکر لله ومن یشکر فإنما یشکر لنفسه ومن کفر فإن الله غنی حمید.
مونږ لقمان ته حکمت ورکړی وو چې د الله شکر گزار اوسه. هر څوک چې شکر وباسي د هغه شکر د هغه د خپل ځان لپاره ګټور دی، او څوک چې کفر اختیار کړي کافر شي، نو په حقیقت کې الله بې نیازه او خود په خپل استایل شوی دی. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. یاد کړه هغه وخت چې لقمان خپل زوی ته نصیحت کاوه، نو هغه وویل زویه له خدای سره څوک مه شریکوه، حق دا دی چې شرک ډیر لوی ظلم دی. وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. او دا حقیقت دی چې موږ انسان ته د خپل مور او پلار د حق پیژندنې په خپله تأکید کړی دی. د هغه مور د کمزوری د پاسه کمزوری په حال کې هغه راخیستی په خپله ګیډه کې وساته، او دوه کلونه یې په تی ورکولو ولګېدل. له همدې امله موږ هغه ته نصیحت وکړ چې زما شکر وکړه او د خپل مور او پلار شکر پر ځای کړه. همدا زما لوری ته ستاسې راګرځېدل دي. جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. خو که هغوی پر تا فشار راولي چې له ما سره ته داسې څه شریک کړې چې تا ته د هغه معلومات نه وي، نو د هغو خبره هیڅکله مه منه. په دنیا کې له هغو سره غوره چارچلند کوه، خو پیروي د هغه چا د لارې وکړه چې هغه زموږ لوري ته رجوع کړې ده. بیا ستاسې ټولو راګرځېدل همدا زموږ لوري ته دي. په هغه وخت کې به زه تاسې ته دروښیم چې تاسې څنګه عمل کوو. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. أو لقمان ويلي وتشزويك يا یو شی که د خردلې یعنی د اوري د دانې په اندازه هم وي، او د کوم لوی غره د تیږې په منځ کې یا په آسمانونو یا ځمکه کې چیرته پټ شوی وي، الله به هغه راوباسي. بېشکه چې الله په دقیقو او پټو چارو باندې خبر او پوه دی. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. زویکیا المنز قائم کړه، په نیکۍ امر وکړه، له بدۍ نه منع وکړه، او هر مصیبت چې در باندې راشي ورباندې صبر وکړه. دا هغه خبرې دي چې د هغو ډیر تأکید کړای شوی دی. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. او لخلق سر پا مخارول و خبر مکوا پز مکا پا خیال مزا، الله هیچ یو پزان مین او ویار خارکون که انسان نخو خوی. اقصد فی مشیك واغضب من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. بخبل تاكي ميانا روي غوراكرا وخبل غاق لك تيركرا لو طول وعوازون تخدير بعد عواز دي خروي. كم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. تاسې نه وینئ چې الله د ځمکې او د آسمانونو ټول شیان ستاسې لپاره مسخر کړي دي، او خپل ښکاره او پټ نعمتونه یې پر تاسې تمام کړي دي؟
خو حال دا دی چې له انسانانو څخه ځینې خلک دي چې د الله په باب شخړې کوي بېل دې چې له هغوی سره څه علم وي یا هدایت یا کوم روښنایي ښودونکی کتاب اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير او کله چې هغو ته ویل کېږي چې د هغه شي پیروي وکړئ چې الله نازل کړی دی نو وایي چې موږ خو به د هغه شي پیروي کوو چې پر هغه باندې زموږ پلرونو نیکونو عمل کړی دی آیا دوی د همغو پیروي کوي اگر که شیطان د لمبه وهونکي اور خواته بولي هم يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور هر څوک چې ځان الله ته وسپاري او هغه نیکو کار وي هغه په واقع کې یوه د اعتماد وړ آسره ونیوله او د ټولو چارو وروستۍ پرېکړه یوازې د الله په لاس کې ده من کفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور اوس چې تو کافر کیږي نو د هغو کفر د تا په خفګان کې وانه چوي د هغو بیرته راتګ همدا زموږ په لوري دی بیا به موږ هغو ته وښیو چې هغوی له څه عمل سره راغلي دي په باوري ډول الله آن د سینو په پټو رازونو باندې پوهیږي نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ من دلق وقت لپار حقوط پا دنیا که دو خوند خیصل و موقعی ورکو بیا با حقوی بیوسی کرو دیو سخت عذاب لوری تبایر او کاغو ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون کتل دوی نه پوښتنه وکړي چې ځمکه او آسمانونه چا پیدا کړي دي نو دوی به ارومرو وایي چې الله ووایه ثنا ستاینه الله لره ده خو له دوی څخه زیاتره کسان نه پوهیږي لا لما فی السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د همغه الله دي بېشکه الله بې نیازه او خود په خپله ستایل شوی دی لو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم پزمکه که چه چمره ونی دی که هغه بوتی قلمون نشی او سمندر مشوانه شی چه هغه تا او نور سمندرون سیاهی برابر کلی بیا با هم دا الله خبری پلی کلو پایتا و نرسی دی بیشک الله بر لاسه او دا حکمت سیختنده خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده إن الله سميع بصير ستاسي طول انسانانو پیدا کول او بیا دو هم زل ژوندۍ کول خو د هغه لپاره داسې دي لکه دیو ساکخ پیدا کول او بیا ژوندۍ کول حقیقت دا دی چې الله د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی أم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير آیت نویني چې الله شپه په ورځ کې نغښتې راولي او ورځ په شپه کې غل مر او سپوږمۍ رام کړي دي ټول تر یو ټاکلي وخت پورې روان دي او آیا ته نه پوهیږي چې هر څه تاسې کوي الله پرې ښه خبر دی ذلک بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دون
أن الله هو العلي الكبير. دا هر څه له دې امله دي چې یوازې الله حق دی او له هغه پرته چې دغه خلک کوم نور شیان بولي هغه ټول باطل دي او له دې امله چې یوازې الله د لوړې مرتبې خاوند دی. الم تر ان الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. آیت نویني چې په سمندر کې کشتۍ د الله په فضل سره چلیږي تر څو چې هغه تاسې ته خپلې ځینې نښانې دروښیي. په حقیقت کې په دې کې ډېرې نښانې دي د هر هغه چا لپاره چې صبر او شکر کوونکي وي. اذا غشیهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. او کله چې په سمندر کې پر دوی یوه څپه د چتریو غوندې خوره شي نو دوی الله بولي د همغه لپاره د خپل دین په بیخي خالص کولو سره. بیا کله چې هغه په ژغورلو سره دوی وچې ته رسوي نو دوی نه څوک سمه لاره میانروي او اعتدال غوره کوي او زموږ له نښانو څخه نه منکرېږي مګر هغه څوک چې بدلوزي او ناشکره دي. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ای خلکو د خپل پروردګار له غضب نه ځان وساتئ او له هغې ورځې نه وویرېږئ چې هیڅکله یو پلار د خپل زوی لخوا بدله ورنه کړي او نه به کوم زوی د خپل پلار لخوا څه بدله ورکوونکی وي. په واقع کې د الله وعده ریښتینی ده نو د دنیا دغه ژوند دې تاسې ونه غولوي او نه دې د الله په معامله کې غولوونکی یعنې شیطان تاسې وغولوي. علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ده هغه ساعت یعنی قیامت علم له الله سره دی. همغه باران وروي همغه پوهیږي چې د میندو په ګیړو کې څه روزل کیږي. هیڅ یو ساکک نه پوهیږي چې سبا هغه د څه ګټې کوونکی دی او نه څوک په دې خبر دی چې په کومه ځمکه کې هغه ته مرګ راتلونکی دی. یوازې الله په هر څه پوهیدونکی او باخبره دی.